موږ د دغه شرکت څخه کټوازی صاحب د دې شرکت څخه موږ ډیر راځو چې په ډیر سخت وخت کې دلته کار او اوس چې دوی دغه کار ته راغلي دي موږ د پراخ خلک ډیر ځین خوشحالي ډیر خوشحالي څرګندوو چې دغه پروژه دوی پر خپل وخت زمان سرته ورسوي نو کیدای شي چې نور موږ د دوی څخه خوشحاله هم یو او ملاتړ یې هم یو او چې کوم ځای کې کاري موږ به هغه د دوی سره په همغږۍ د کټوازی صاحب سره ولاړ یو چې دا کار وسي او اوس هم دا کار چې سوی دی په ډیر سخت وخت کې په ډیر صدقه او دا د هر چا کار نه وي چې دا کار مخته وړي ولې خو موږ ته معلومیږي په افغانستان کې اول ځل د افغانانو دی چې دغه تونلان 568 متره او یا 503 متره تونل دا به اولین ځل دی چې افغانان د تونل کار موږ هیلې د خپل ټوله تجاران چې په افغانستان کې دي چې دغه پانګه وکړي او د خپل د اوبو مارول یا د دغسې بندونو کارل یا کارخانې جوړول د خپل ولس لپاره کار ورته دا زموږ د خپل تجارانو څخه هیلې دي او غوښتنې مو دي چې دغسې نور هم په دغه شکل د کټوازی صاحب په شکل چې نور هم دغه شکل کار وکړي او موږ خوشحاله کیږو او دا خپل وطن چې خپله سره جوړ نه کړو خپله سره یو نسو موټي سره ونه غړو په بل چا نه کړو.